ما لا بس كسكون ديارة ويدبالا قروبا يم خيراتي ورسي موري وين وصو نور زي خبر نايم تداري تشادي سروة سروة زعلا سروة زعلا سروة لا مقبا وانا ولي وانا ولي وانا ولي واو واو سروة زعلا ويش لك يا وكسو جمعات تو یو سړی راغلی وی چې 40000 روپۍ غلا ورکړي چې جمعات نه پاتې سوال ما کا نه ټو بیره چا بزای کېو کنهستو نه زا ټو بیره چا بزای کېو کنهستو صحیح شو ها یوسف باندې بزای کی د 10 سره وس پولیم ز بټو ګورم سلور نه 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 سلور دې په بو سره په جیب کې پراتی مو تو پہلے رہے گا سروہ ہاں